السلام علیکم. د پبلک سرویس کمیشن د طریقې کار په حواله باندې ځینې خلکو ته معلومات په کار دي، نو په دغه باب له څو ضروري خبرې دلته کول ضروري ګڼم. لومړی دا چې پبلک سرویس کمیشن کې کله هم پوسټونه راځي، خصوصا ایجوکیشن سره متعلق، چې هغه د سبجیکټ سپیشلیسټ، د لیکچرر یا د دې نه پورته کومې کیټګرۍ دي، د هغې دپاره. نو دا اډورټایزمنټ عموما په مارچ کې، په جون کې، په ستمبر کې، او بیا که څلورم اډورټایزمنټ هم وي نو دا بیا په دسمبر کې کیږي. یعنی د هر کال کې څلور اډورټایزمنټس دا ممکن وي چې راشي. بعضې وخت یو موشي په کلونو کلونو هم نه وي، دغه ځان له خبره ده. خو چې راځي و کم ملګری دلچسپی لري، نو هغې دي خصوصا د مارچ اخبارات، د جون اخبارات، د ستمبر او د دسمبر اخبارات وګوري. اخباراتو کې بیا خصوصا آج او مشرق چې دې کې سرکاري اډورټایزمنټس راځي، نو دا ضروري وي چې دا خبرونه سړی ګوري، نو د پوسټونو نه هغه خبرېږي. بیا کله چې دې پوسټونو ته اپلای کیږي، نو هر چا ته معلومه ده چې نن سبا د اپلای طریقه کار هغه آنلاین دی. اشتهار پوره کتل پکار دی. په اشتهار کې چې کم کوایف غوښتل شوی وي، کم شرایط وي، نو که بنده په هغه شرایطو باندې برابر وي نو هله دی اپلای کوي. که په هغه شرایطو برابر نه وي، په هغې کې کم شرط کې مسله وي، نو بیا دی هسې خپل وخت او پیسې ضایع کوي، ځکه چې د سکروټنی په مرحله کې دی بیا هغې د اگزام نه بار کوي. که د اگزام نه بار نه کړي نو بیا انټرویو ته نقال کوي. نو ضروري خبره دا ده چې ستاسو اهلیت هغه ضروري دی د کمیشن د اگزام دپاره. د کمیشن اگزام عموما چې کله اډورټایزمنټ وشي نو یو کال یا څه د پاسه یو کال خامخا اخلي. د دې طریقې کار دغه دی. دې سره په روټین کې نور ډېر اگزامونه وي، تقریبا صوبایي زیاتره چې څومره شعبې دي، څانګې دي، نو هغه خپل د برتای څومره سیستم چې دی هغه دوی ته حواله کوي، نو دوی په هغه خپل ترتیب را روان وي. نو بیا تاسو ته رول نمبر راځي په نیټ باندې، یا ستاسو په فون نمبر باندې سایټ تاسو ته ایډرس درکړی وي چې دې ته لاړ شو. بیا ستاسو په ایډرس باندې هارډ فارم کې هم رول نمبر راځي. په رول نمبر هدایات هم لیکلی شوي وي، ضروري خبرې. بیا کله چې تاسو اگزام ورکوئ نو د اگزام دپاره یو بل انتظار شروع شي، هغه د نتیجې وي، د ریزلټ. نو د کمیشن ریزلټ نارملي د 15 ورځو نه واخله، 1.5 ورځو پورې اخلي. کله چې 15 ورځې د یو اگزام تیرې شي نو هغې نه پس به تاسو په مستقل بنیاد روزانه تاسو به نیټ سرچ کوئ او تاسو به خپل ریزلټ ګورئ. بیا د ریزلټ طریقه کار دا دی چې څوک انټرویو ته کال شوی وي نو د هغې ریزلټ راغلی وي. د نورو خلکو ریزلټ عموما به لږ امبیګ وسو. تر ستمبر اکتوبر 2021 پورې د انټرویو طریقې کار دغه دا و، د کمیشن چې د یو پوسټ دپاره چې هغه د 17 ګریډ یا د دې نه پورته وي، د یو پوسټ دپاره به دي 10 کسان راغوښته او 10 کسان به انټرویو کېده. خو د ستمبر یا د اکتوبر 2021 نه را په دې خوا کمیشن په خپل دغه طریقې کار کې هم بدلون کړی دی، او نن سبا د یو پوسټ دپاره 15 کسان راغوښتلی کېږي، د 15 کسانو انټرویو کېږي. کله کله دا شمیر د 15 نه 6 او 8 ته هم لاړ شي. هغه داسې چې یعنی مثلا یو ټیسټ دی د 45 نمبرو او په هغې کې اخیری الیجیبلټي راغه 24 نمبرې، نو بیا په 24 نمبرو باندې چې څومره کسان هم وي نو ټول انټرویو ته کال شي. نو دغسې د انټرویو هغه شمیره د کسانو زیاته شي. نو 15 خو اصول دی، د 15 نه زیات هم کېدی شي، 6 او 8. بله دا تپوس ځینې کسانو کړی دی چې اوس د پښتو د SS یعنی د سبجیکټ سپیشلیسټ او د لیکچرر دغه چې دی ټیسټ دا مرچ شوی دی، بلکې د اسیسټنټ پروفیسر ټیسټ هم. نو دا ولې مرچ شوی دی؟ نو چونکې د دې نوعیت یو دی، دا سبجیکټ ټیسټ و، په دې کې څه بدلون نه و. که په دې کې بدلون دا وی چې یعنی د SS په ټیسټ کې د پیډاګاجي نه هم کوشچنې راتلی، نو بیا به بیل ټیسټ جوړېدو. خو چونکې کرایټیریا دا ډیکلیر شوې وه د هغې چې صرف سبجیکټ ټیسټ بی، نو چې د یو نوعیت ټیسټ و نو لحاظه
اغوم دغه سي یو شان ټیسټ راغو بیا د اس اس او د دغه کیټګری هم یو ده د لیکچرر نو اغه د پاره د دویم ټیسټ څه ضرورت شاید غی نه محسوسولو دی کی اوس دویم پوښتنه دا جوړیږي چې آیا د دې دوړو میرټ به یو شان وی که یو شان بنوي نو یو شان بنوي دا غی وجه دا ده چې د اس اس شپګویش پوسټونه دی په صوبه کې او د لیکچرر اتلس پوسټونه دي نو ضروری خبره ده چې د لیکچرر د پوسټونو په مقابله کې به اس اس ته زیات کسان کال کیږي چې زیات کسان کال کیږي نو داغه به میرټ لاندې راځي ډاون به راځي نو ممکنات د دې خبرې دي چې د اس اس میرټ چې دی نو هغه 28 ته 30 ته راشي او د لیکچرر چې کوم دغه دي پوسټونه دي نو داغه میرټ 2.5 خوشا تر دې پورې ممکنات لري چې راشي بیا د انټرویو خبره ده نو د اس اس لپاره به بیل انټرویو وي او د لیکچرر لپاره به بیل انټرویو وي کچا دا دواړه اگزیمونه کلیر کړی وي او دواړو کې دی پاس وي نو دی به دوه انټرویوګانې ورکوي د دې دا مطلب نه دی چې ګینې یو سړی یو ځل به انټرویو ته هغه روغوښتلی شي او خدای مکه که هغه فیل کیږي نو ګینې دواړو نه به محروم شي نو نه داسې څه مسله نشته نو دغه د دې موجوده صورتحال په حواله څو ضروري خبرې وي چې تپوسونه شوي او دلته ما کول د هغې مناسب وګڼل د انټرویو په حواله باندې به زه په بله موقع باندې ځینې ټپس تاسو سره شیر کوم چې انټرویو ته ستاسو تیاري څنګه پکار ده ډېره مننه.